دوستانو دوه ژړه والا هګۍ به مې نه لیدلې. تاسې ته ګورئ د دې یو ژړ دی او دا هګۍ ته ګوره دا غټه هګۍ ده. تاسې هګۍ به مې نه لیدلې. تاسې ته ګورئ اوس یو ژړ یې مات شو. دا دوه ژړ دي، دوه ژړ دي. دې هګۍ ډېره غټه هګۍ ده.